نازونه با آشنا کوي زما له مرګ پاس، رقیب ته به خندا کوي زما له مرګ پاس، رقیب ته به خندا کوي زما له مرګ پاس. نازونه با آشنا کوي زما له مرګ پاس، رقیب ته به خندا کوي زما له مرګ پاس. دا نن چې د خپل زړګي په وینو اوبوما، دا نن چې د خپل زړګي په وینو اوبوما، دا ګل به هم ادا کوي زما له مرګ پاس، رقیب ته به خندا کوي زما له مرګ پاس.